یاره زمونږ یقین هم نه غسته چې دا ځمکه به داسې بلیډ شي، خو لکه ډېره ښکلې راله، ډېره زبردست راوسته. دا ځای ډېر وران ځای و، خو لکه طریقه باندې کار وشي نو بیا صحیح. پردی دیوال در اللہ خیر کی، بلیڈ فٹیڈ بلیڈ روان دی روا، مال خود زبردست مال لوڑی.